السلام علیکم نن سبا په دې کورم جنسې کې پاړه چینار علاقه چې دا دې ټولو کې د امن او امان ډېر خراب صورت حال دی او پای کې پسونو مړی شوی دی او دا حالات ولی دی د دې وجه صدا د دې مین دوه وجه دی یو خلته کې سنی شیعه فسادات دی د مذهب په نوم باندې د یو بل سره اختلافات دي او یو الته کې قبایلي جګړې دي په ځمکو باندې دا دوه مین وجه دي د شیعه سنی فسادات چې دي د دې کیسه ډېره زړه ده دا د ضیاءالحق صاحب د دور نه شروع ده چې کله به ایران او سعودي عرب خپل پراکسیز کول نو دلته به شیعهګان راچود شو سنیان به راچود شو او بیا به په وړو وړو مسلو د یو بل قتل عام شروع کړو په دغه علاقه کې یو عجیبه صورتحال دا دی چې یو کلی د شیعهګان وي بیا یو کلی د سنیان وي بیا شیعهګان دي بیا سنیان دي نو چې کله ترانسپورټ ځي او څه مسله وشي نو شیعهګانو کلي ته چې ګاډي ورسي نو هغوی ته سنیان راکوس کي او هغوی باندې تشدد وکړي ومړی کي ګاډي چې بیا د سنیانو علاقې ته ورسي هلته شیعهګان راکوس کي هغوی شناختي کارډونه وګوري او هغوی باندې تشدد وکړي او هغوی شهیدان کي دا ډېره زړه مسله ده او په دې کې ډېرې جرګي وشوي کمیټې پکې جوړې شوې خو څو پورې چې د برداشت زموږ د علما رویه په عوامو کې نه راولي دا مسله نه حل کیږي حکومت هم اکثر بې وسه شي سترګې پې پټې کي وي زه لیږیا بهوي چې څو پورې یو بل وجلی شي ودي وجي دویمه مین وجه هلته کې د قبایلي علاقو ده چې د ځمکو قبضو باندې ده او په هغې کې مورچې یو طرف ته او بل طرف ته جوړې کړي او ناس یو کلي په کلي په یو بل سره په جګړوي اوس موجوده حالات هم ډېر زیات خراب دي او هغې سره مسله سوشوه چې لارې بندې دي نو دې وخت کې هلته خلک دا فریاد کوي چې د میډیسن ډېر کمی شو د خوراک کمی شو د نومې شي کمی دی هلته کې سکولونه بند شي کالجونه بند شي خلک بار ملک ته ځي نو نشي وتې لارې بندې نو ډېر زیات بد حل دی ما ته یو څو کسانو میسیجونه کړي وو چې یاره جي په دې حالاتو یو ویډیو جوړه کا نو نن مې دا ویډیو په دې وجه جوړه ولا چې تاسو ته پته ولګي چې هلته کې حالات څه دي او څومره خراب دي حکومت ته پکار دي چې دا غزه د مشرانو جرګې جوړې کی او هغه جرګې دي کینی او د عالمان د دوانو سای د شیعه علما او د سنیانو علما دي کینی او د خلکو ته د اعلانونو کی چې د خدای د پاره د مذهب په نوم یو بل موج نه ټول علاقه ډیسټرب ده په خلکو کې نفرتونه شي او دا نفرتونه بیا نسلونو ته لاړ شي نو هغه علاقې کې کاروبار تباه دی امن و امان تباه دی خلک ذهني مریضان شو مړي چوتول چوتولو باندې خلک ستړي شو او اوس پکې د قبایلو جګړې رالې چې د ځمکو پکې شروع دي نو څومره زر چې حکومت د دې طرف ته توجه ورکړي په میډیا په تاسو ته دا خبرې نه ښکاري خو هلته په ګراوند صورتحال ډېر تباه دی نو د خدای دپاره صوبایي حکومت قومي حکومت او الته لوکل ایڈمنستریشن دی دیلی یو ټوس لاه عمل جوړ کی او یو مضبوطه کمیټی دی جوړ کی چې الته د امن او امان صورتحال د عوامو د خواهشاتو مطابق هغې له څه حل روباسي امید لرم ستاسو به د کورم ایجنسۍ په دې حالاتو دا ویډیو خوښه شوې کوم ویډیو خوښه شوه نو کمنټ پې وکړئ کم چې د هغې ځای خلک دی چې یا نور چې با خبره دی چې اوس هلته موجوده څه صورتحال دی دا ویډیو ډیره شیر کې چې ارباب اختیار ته ملاو شي او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته.